جی د شمال ریډیو ګران قرمانو اوریدونکو او کتونکو زو تاجک دا وخت په پیښور کې باچا خان مرکز کې موجود یم. ګران قدرمن دو دلته د مرکز کې د خیبر پښتونخوا د عوامي نېشنل پارټي او بلکې ټول ملک د عوامي نېشنل پارټي هغه مشران راځي غونډه کې دلته کینی پاسي خو دلته د دې مرکز د لاندې یو پلاهی اداره هم روانه ده چې هغې ته باچا خان ټرسټ ویل کېږي. قدرمنو دغه ټرسټ په ټوله ملک کې په خیبر پښتونخوا کې به شمول ډېر زیات هغه خدمات ورکوي د صحت په مد کې د تعلیم په مد کې او دغه رنګې نور هم ګڼ شمېر خدمات ورکوي څنګه چې په ملک کې نورې پلاهی ادارې کار کوي. دغه رنګ باچا خان ټرسټ هم یو خپل غټ نوم په دغه پلاهی ادارو کې لري. موږ دلته د باچا خان ټرسټ ایجوکیشن فاونډیشن چې کوم دی د هغې د ډیپټي ډایرکټر جناب الطاف قادر صاحب سره یو د دوی سره خبرې اترې کوو چې دوی په تعلیمي میدان کې د دې ټرسټ لخوا کوم خدمات ورکوي. سر جی ستاسو ډیره مننه چې تاسو موږ ته وخت راکړو او د باچا خان ټرسټ په ایجوکیشن کې چې کوم دی څنګه چې تاسو هغه ایجوکیشن فاونډیشن دی په هغه کې څه څه قسمه کارونه کوي. ډیره مننه ستاسو د راتلو موږ د وخت راکړو. باچا خان ټرسټ ایجوکیشن فاونډیشن جی په 2009 کې د یو قانون لاندې مونږه شروع کړو او غرضم دا و چې په دې پښتنو کې ټوله پښتونخوا کې جنوبي پښتونخوا کې د خلکو ته په تعلیمي نظام کې یو داسې متبادل نظام ورکوي چې هغه زمونږ د دې خاورې سره سمون خوري، زمونږ د تاریخ سره سمون خوري، زمونږ د جغرافیې سره سمون خوري او زمونږ راتلونکی نسل د خپل ځان نه خبر شي. یو متبادل نظام لپاره دا موږ په 2009 کې سټارټ اخیستی دی. تر اوسه پورې 14 سکولونه زمونږ په خیبر پښتونخوا کې دي. درې سکولونه د باچا خان سکول په نوم باندې زمونږ په جنوبي پښتونخوا کې هم روان دي. سر جی څنګه چې په ټوله خیبر پښتونخوا کې د تعلیم شرحه ډېره زیاته کمه ده او خو بیا قبایلي سیمې که موږ وایو هلته د هغې نه هم بلکې د نش برابر سطحه ده او بیا د جنوکو تعلیم چې کوم دی هغه په قبایلي سیمو کې د هغې نه هم بالکل د نش برابر دی. ستاسو دا ټرسټ چې کوم دی آیا صرف د هلکانو په تعلیم باندې کار کوي، د جنوکو په تعلیم باندې کار کوي او په قبایلي سیمو کې د دې ټرسټ لخوا کوم سکولونه جوړ دي؟ زه خو ټولو لومړی دا وضاحت تاسو ته کول غواړم ستاسو په ذریعه باندې چې کوم زمونږ وروڼه او خویندې ستاسو په دې شیشه باندې زمونږ دا پروګرام ګوري چې باچا خان سکولونو کې د نر لپاره او د زنانه لپاره دواړو ته یو رنګې مواقع مونږ ورکوو چې هغه راشي او چې څنګه زمونږ په مذهب کې زمونږ دپاره دا تعلیمات دي چې تعلیم په موږ په ټولو باندې په نر او په زنانه دواړو باندې فرض دی. موږ دواړو ته دا موقع ورکوو چې په باچا خان سکولونو کې چې څنګه الکان راځي سبق وایي دغسې جنکۍ هم زموږ په هر یو سکول کې برابر حصه اخلي. دا کو ایجوکیشن دی؟ کو ایجوکیشن دی جی. د قبایلي سیمو کې د دې ټرسټ له خوا کوم تعلیمي ادارې روانې؟ په خیبر ایجنسۍ کې د لنډګوتل په سیمه کې د باچا خان سکول د ډیر وخت نه روان دی. او موږ د باچوړ کې خبرو کو ډیره یو پسمانده علاقه ده. تاسو کله باچوړ ته خپل راغلي خبر شوي چې باچوړ کې تعلیمي شرحه چې کومه ده هغه ډیره زیاته کمه ده، نو که آلته داسې سروې وکړی شي اوس تعلیمي میدان کې دغه رنګ ادارې جوړې شي څنګه به د باچوړ لپاره دا خبره تانونو کنه زموږ دوستان ملګري راغلي وو د باچوړ سره هغې تعلق دی او هغه هم د ایجوکیشن ډیپارټمنټ سره هغه ملګري تعلق ساتي. دا وی الته اراده دا پروگرام دی چې څنګه زموږ په داخس کې دلته یو چارت لګېدلې دی زموږ په شاته پاره کې زموږ چې راتلونکي کوم پلان دی پاره کې با جوړ کې د یو باچا خان سکول یو برانچ پرانسته پکې شامل ده او نن هم په دې لړ کې مونږه خپل ملګرو سره چې کوم د خاص سره تعلق ساتي خبرې اترې په دې لړ کې کړې دي. دا سکولونه چې کوم دي دا پرایمري لیول دي، مډل لیول دي، های لیول دي یا دا سیکنډري یا د غلنګ مخکې یونیورسيټي نه پکې دا چې شروع شوی د پرایمري لیول نو هر یو باچا خان سکول چې کوم سټارټ اخیستی شو په 2009 کې هغه د پرایمري لیول نو نن د خدای په فضل باندې هر یو سکول چې کوم دی هغه های سکول ته رسیدلی دی باچا خان های سکول په نوم باندې یادیږي. دا ټرسټ صرف
تعلیمی ادارې چلی کنه داسې الکان چې هغه وس نه لري غربت وي د ټرست لخوا غوي سره مرستې هم کیږي چې په نورو تعلیمی ادارو کې په خصوصي توګه کې ډېر داسې الکان وي چې هغه د غربت لوي د یونیورسيټي تعلیم حاصلول نه شي. آیا په دغه مت کې څه خدمات ورکړي؟ مونږ د خپل ادارې تر هده پورې دا ویلې شو درته په داوی سره چې هغه ماشومان چې کوم د تعلیم وس نه لري مونږ په خپلو بادشاهان سکولونو په هر یو برانچ کې خاص کر د غریب لپاره او د یتیم لپاره تعلیم بالکل فری دی، داغه نه هیڅ قسمه ټیوشن فیس نه چارج کیږي. څه کرایټیریا ده دغه خلقو؟ آیا څه پارټۍ سره به وابستګي ضروري وي که نه؟ د هغې دپاره ځان لی وپارم دی چې بس غریب وي او یتیم وي، نو دغه کرایټیریا زه د دې وضاحت په ډېر اسانو ټکو کې تاسو ته کولی شم. هر هغه ماشوم چې د بادشاه خان سکول په دورشل باندې راننوځي هغه ته به په هغه سکول کې داخله یقیني ملاویږي. چې غریب وي او یتیم وي؟ چې غریب وي او یتیم وي داخله خو به ورته خامخا هر یو پښتون ته ملاویږي، او چې غریب وي او یتیم وي نو هغه نه به هیڅ قسمه څه پیسې ټکې هم سکول والا نه اخلي. تاسو وختي خپلو خبرو کې وی چې مونږ یو متبادل نصاب، دغه متبادل نصاب آیا زمونږه دا چې نور سکولونو کې کم سبقونه وایي دغې نه بدل دی؟ زمونږه چې څنګه تاسو په خبر یی هر یو ماشوم چې په هر یو سکول کې یا هر یو اداره کې سبق وایي دغه بنیادی اخره کې ایم چې وي لسم به پاس کوي. لسم زمونږه د سیکنډری متعلقه سیکنډری بورډ نه پاس کیږي، د هغې خپل یو تعلیمي نظام دی، ابه خامخا ښودلی کیږي. خو مونږ د هغې سره سره د خپل خاورې زمونږ چې کوم غرض دی زمونږ ماشومان د خپلې خاورې سره اون کیږي، د خپلې خاورې بچی پیدا کوي چې هغې د خپله خاوره وګڼي. د هغې دپاره زمونږ دا کوشش وي چې دوی د دې خاورې د تاریخ نه هم ورسره خبر وي، نو علاوه صرف ډیګري نه ده پکار چې د خاوره خپله خاوره وګڼي او د خاورې خدمت وکړي. هغې دپاره د خپل تاریخ نه خبرول دا لازمي خبره ده، او مونږه پکې کومه اضافه کړې ده هغه عمده اضافه مونږ کړې ده. آیا داسې د دې ایجوکیشن څانګې د لاندې داسې لایبرری جوړې دي چې هغه دغه رنګې په تاریخ باندې خلکو ته پوهه ورکوي، خلک راځي لایبرری کې کتابونه ګوري؟ بادشاه خان سکول یو عجبه ځانګړی خصوصیت لري چې کوم ځای کې بادشاه خان سکول دی نو په هغې کې به یو ښایسته منظمه لایبرری که تاسو وزټ وکړو هر یو سکول کې به تاسو وینئ. د هغې سره به خپل یو لایبرریان هم ناست وي او دغه ماشومان به دغه لایبرریانه مسلسل فایده هم اخلي. دا هم راته ووایئ چې دا تعلیمي ادارې تاسو ووایئ څوارلس په زمونږ خیبر پښتونخوا کې دي، درې په جنوبي خیبر یعنې په بلوچستان کې وایو چې دي، نو دا اوولس ادارې په د دې خو به ډېر سټاپ وي، د دې د بلډینګ کرایه به وي، د دې د ماشومانو د کپړو پیزاره د کتابونو ډېر غټ خرچه به راځي، دا ټوله په چاندو روانه ده یا د پاټۍ نه چې دی نو دې ته ایډ ملاویږي؟ دا زیات کوشش زمونږ دا دی چې په کوم علاقه کې زمونږ سکول وي د هغه علاقې نه مونږ یو کمیونټي ایجوکیشن کمیټي جوړوي. هر هغه پښتون چې کوم تعلیم سره شوق لري که د هغه سیاسي سوچ او فکر د هر چا سره تړلی دی خو مونږ د هغه کمیټې هغه ممبران ګڼو، هغه کمیټې کې ممبران واخلو او کوشش هم دا وي چې بادشاه خان سکول د ټول پښتون کام، څنګه چې بادشاه خان د نوم نه ظاهریږي بادشاه خان د ټول پښتون کام مشهورو، په دغه وجه باندې مونږ په بادشاه خان سکولونو باندې د خپل اداره کې په هر یو سکول باندې مونږ دا نوم ایښی دی او هر پښتون مونږ دا ګڼو چې هغه راشي او په دې کم مقصد باندې چې مونږ دا سکولونه شروع کړي دي چې پښتون کام لا د علم رڼا ورکړو. په دې ولس تعلیمي ادارو کې سرجي څومره طالب العلمان هغه لګیا دي سبق حاصلوي؟ د دې تعداد خو مخکې ډېر زیات و، تقریبا سه اووه نیم زره و، خو چې څنګه ستاسو په علم کې ده چې دا کومه وبا دلته راغله د کووډ 19 دې سره دا تعداد په دې سکولونو کې ډېر کم شوی دی. نه پوهېږم چې وجه څه ده، مختلف وجه کېدای شي، خو نن سبا چې کوم تعداد زموږ په سکولونو کې دی هغه تقریبا دوه نیم زرو پورې دی. دومره غټ کرایسیس سره دا ادارې هم مخ شو؟ بالکل جی، بالکل جی. مکمل مفت تعلیم ورکوي که څه لږ ډېر پیسې اخیستې کی؟ ما چې درته څنګه مخکې ارزو کوو چې کوم بې وسه دي کوم یتیمانان دي د هغوی نه هیڅ قسم چارج نشته دی،
ټیوشن فیس نشته چې کوم وسدار خلک دی هغه دا چې کومه کمیټه درته ما یاده کا کمیونټي ایجوکیشن کمیټي هغه بنیادی غرض دا دی چې یو خو هغه د سکول سره ملګرتیا کوي اسکول هغه اون کی او بل دا هغه خلکو پیژنګلو کې دی شي چې کوم خلک وسدار دی او کوم بے وس دی نو دا کمیټي چې کوم سفارشات ورکی سکول باندې لازم ده چې دا هغه سفارشات به خامخا په هغې باندې به عمل کوي ستاسو ډیره مننه چې تاسو موږ ته وخت راکړو ډیر شی خلک تاسو ته مخاطب دي ګوري مو اوري مو هغوی ته سویل غواړي ډیره مننه چې ستاسو د راتګ او ستاسو په ذریعه باندې زموږ چې کوم پیغام خورېږي نو زه به ستاسو یو ځل بیا شکریا ادا کوم او هر هغه پښتون کام ته به خواست وکړم چې خپل ماشوم که یو کس ډیر بې وسه دی چې بادشاه خان سکول په دورشر باندې را ننوځي نو د هغه دپاره که هغه پخپله بې وسه دی هغه کمیونټي به د هغه د سپورټ لپاره هغه سره ملګرتیا کوي خو د تعلیم دا لوی دولت چې دی دا به هغه ته خامخا ورسوو جی ګرانو قدرمنو کتونکو او اوریدونکو دا ډیپټي ډایریکټر د بادشاه خان بابا ایجوکیشن فاؤنډیشن چې کوم ٹرسٹ دی دا هغه چلیږي د هغې ډیپټي ډایریکټر الطاف قادر صاحب چې زموږ سره خبرې اترې کولې زموږ دا غرض و چې په خیبر پختونخوا کې چې کله د عوامي نیشنل پارټۍ هغه حکومت و د پاکستان پیپلس پارټۍ سره یو شریک هغه اتحادي حکومت و په هغه دور کې دلته یو فاؤنډیشن جوړ کړی شو بادشاه خان ایجوکیشن فاؤنډیشن او د هغې موږ کتنه کوله چې دغه څانګه اوس څومره غټه شوې ماشاءالله څانګه اوس اولس تعلیمي ادارو ته رسېدلې ده چې په کې دوی ویل چې و نیم زره پورې طالب علمانو سبق حاصلو خو د کورونا وایرس د دې وبا له وجې هغه شمېره لږه راکمه شوې ده او دوی په دغه تعلیمي ادارو کې یوازې دا نه چې هغه موجوده زمونږ نصاب پړاوي بلکې زمونږ ماشومان زمونږ د تاریخ نه هم خبروي دا د وخت ډېر اهم ضرورت دی او ویل کېږي چې هغه قومونه چې کم د خپل تاریخ نه خبر وي هغه ډېر مخ په وړاندې تللی شي او هغه قومونه چې هغوی د خپل تاریخ نه خبر نه وي هغه همیشه شاته پاتې وي وحید تاجک شمال ریډیو